السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ بایاست. زموږ د نن ورځې درس چې دی هغه ایټم نمبر 4 دی، څلورم درس دی، او په دې کې به موږ په this او that باندې خبرې کوو چې this او that موږ سره څه شی دي؟ ډیمونسټریټیو پروناون دي، یعنی دا اشاروي ضمایر دي. په دې سره موږ یو چیز ته اشاره کوو چې هغه یو څیز دلته دی یو یا هلته دی. صحیح ده؟ یعنی this چې دی د نیر دپاره استعمالیږي، نږدې دپاره، او that چې دی د لرې دپاره استعمالیږي. صحیح ده؟ لکه دلته مثال تاسې کتلی شئ this is a knife. knife صحیح ده، چاړه ته ویلی کېږي یا چاقو ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ نو دلته وګوره دی په لاس کې نیولی دی چې this is a knife. this is a knife. دا یو چاړه یا چاقو ده. همدارنګه دلته وګورئ فینګر باندې اشاره کړې ده او دغلته دا کیک چې ده لږ واټن کې واقع دی. صحیح ده؟ that is a cake. او هغه چې دی یو کیک دی. this معنا دا او that معنا هغه لرې دپاره استعمالیږي. صحیح ده؟ پکچر چې دی تصویر ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ دغلته په لاس کې دغه پکچر دی موږ سره. this is a picture. دا یو تصویر دی او دغه موټر چې دی دغه لږ واټن لري، سپیس لري. صحیح ده؟ that is a car. او هغه یو موټر دی. this is a stone. دا یوه تیږه ده. صحیح ده؟ this is a stone. دا یوه تیږه ده یا ډبره ده. and that is a stick. that is a stick. دا چې ده یوه لښته ده. دا یادوي چې دا یوه لښته ده. صحیح ده؟ that is a stick. د فینګر ته ګوره اشاره کوي ځکه چې دا فاصله کې واقع دی. همدارنګه دا ګوره د بک پیج دی. صحیح ده؟ موږ سره پیج څه ته وایي؟ صفحې ته ویل کېږي. this is a page. دا د کتاب یو ورقه ده، یو صفحه ده. that is a fish. او دا یادوي چې دا یو فش دی. صحیح ده؟ فش ماهي ته ویل کېږي مګر لرې دی that is a fish. همدارنګه this is a dog. دا یو سپی دی. دا یو سپی دی. and that is a tick. او دا یو ټیک مار دی یا د صحیح علامه ده. ټیک څه ته وایي؟ ټیک مار ته وایي. همدارنګه ایټم نمبر 5 دی او this او and that is. this او that باندې خو موږ خبره وکړه چې دا موږ سره څه شی دي. that او this دا موږ سره ډیمونسټریټیو پروناون دي. او دلته بل بحث شروع کېږي چې هغه دی موږ سره and. دا and چې دی دا موږ سره کنجنکشن دی، یعنی د دې په واسطه موږ کولی شو دوه جملې یو ځای کړو او یو جمله ترې سازه کړو، یعنی یو سنټنس ترې ساز کړو. لکه مثال دلته وګورئ this is a flower. دا یو ګل دی. صحیح ده؟ دا څه شی دی؟ دا یادوي چې دا یو ګل دی. this is a flower. او دا that is a tree. دا چې دی موږ سره دا بیل سنټنس دی. that is a tree. نو دا کولی شو موږ ته یو سنټنس ساز کړو، نو هغه له موږ سره مرسته کوي چې هغه دی and. صحیح ده؟ and. this is a flower. دا یو ګل دی. and that is a tree. او هغه یوه ونه ده. صحیح ده؟ this is a bird. this is a bird. دا یوه مرغۍ ده. صحیح ده؟ and that is an airplane. او هغه یو جهاز دی. دا وګورئ دا جهاز دی. صحیح ده؟ او بله مهمه خبره دا ګوره an airplane. صحیح ده؟ a bird. دا ګوره زه په هر لیسن کې یادونه کوم. a bird ځکه راځي چې bird دلته موږ سره په کانسوننټ باندې شروع شوی دی او ایروپلین چې دی دا موږ سره په واویل باندې شروع شوی دی، نو ځکه ان راځي. صحیح ده؟ this is a ship. دا یوه کښتۍ ده. صحیح ده؟ ship څه ته ویلی کېږي؟ کښتۍ ته. and that is a shop. او دا یو دکان دی. shop دکان ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ shop څه ته ویلی کېږي؟ دکان ته. read aloud I. تاسې ولولئ په لوړ اواز سره I. پن دی، پن موږ سره ویلی کېږي میخ ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ همدارنګه پکچر دی. پکچر ویلی کېږي تصویر ته. صحیح ده؟ دا یو پکچر دی. بل چې دی وینډو ده. وینډو کړکۍ ته ویلی کېږي. دا موږ سره څه شی ده؟ یوه کړکۍ ده. وینډو معنا کړکۍ یا اشدار. شپ کښتۍ ته ویلی کېږي. فش دی. همدارنګه سټیک دی. دا ټول هغه ورډز دي چې په هغې کې آی کارول شوی دی. دا و زموږ د نن ورځې درس. الله دې وکړي چې تاسې پرې پوهه شوي یاست او یو څه مو ترې زده کړي وي. د دې لپاره چې زموږ نور هیوادوال هم وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیش لنګویج زده کړي، تاسې کولی شئ دا ویډیو شیر کړئ تر څو نورو هیوادوالو ته هم ورسیږي. ښه ده او آباد اوسئ. مننه.